سلامونه ملګرو نه که هلی او احترامات که غږ می درځینو په دغه لیکلي موضوع با یو سو دقیقې یو سو منټه در سره وغږیږم په دې خاطر چې د یو بل اصلاح وکړو. ممکن دز غلطې ما تاسو کولی شئ چې ما ته ووایې او زه په خپله خبره وړاندې کېدم. که تاسو ته سمه لګېده نو ښه خبره ده، که سمه نه لګېده نو خپل ارګومنټ او د هغې نه علاوه یو بل ته خو دعا کولی شو چې هر چا ته خدای د نیکه لار ور وښیي. په سر کې یو بله خبره راته رایاده شوه، او ما یو شعر زما څلور شعرونه دي خو دوه ما ته اوس په دې وخت کې یاد دي چې د فکر د الوته او د وزرو خلق وجني، د فکر د الوته او د وزرو خلق وجني، که ټکې رښتیا وایو چې ملګرو خلق وجني. او د دغه کس په ښار کې د ټوپکو کارخانه ده، د دغه کس په ښار کې د ټوپکو کارخانه ده، او دا ځکه د نغمو د سندرو خلق وجني. په دې کې منافقت نشم کولی، هر شاعر او تخلیق کار په دې باندې پوهیږي، څوک چې لیک کوي هغو ته پته ده چې انسان په دې خبره باندې خوشحالیږي چې د هغه د شعر سره یا د هغه د فن سره د هغه نوم ولیکلی شي. نو زه کله کله ډېر خفه شم چې ملګري کاپي کوي او هغه منشن نه کوي. اوس دا منافقت زه نشم کولی چې تاسو وایم چې زه په دې نه خوشحالیږم، ولې نه زه په دې خوشحالیږم. او دا نعم الله سهار دا ملګري راغله، نو او زه خپل بچي انشاءالله دغه اکاډمۍ ته لېږم، یو ملګري دغه دې باندې خبره کوم. نو په دې باندې تخلیق کار خوشحالیږي، او په کار ده چې د هغه ذکر وستاینه وشي، ځکه چې بس دا د انسان فطرت دی چې هغه په خپل داسې نوم باندې، په خپل نشان باندې خوشحالیږي، په خپل شهرت باندې خوشحالیږي، په خپل ستاینه باندې خوشحالیږي. او دغه ستاینې دغه جذبه او د شهرت دغه جذبه چې د انسان وړاندې بوزي، نور یې تشویقوي، نور حوصله افزایي ورکوي چې مخکې نور کارو کې، په ادب کې، په لیټریچر کې، په موسیقۍ کې، په ساینس کې، په آرټ کې. خبره دا چې اوس راځو د ایمل ولی خان بیان طرف ته. زه به دې سوال نه را تېر شم چې مذهبي طور دا څنګه ده، خو زه یو بله خبره کوم. همدا کار دی د موسیقۍ د تربیت کار دی چې زمونږ د ټیکس په پیسو باندې دا پی ټی وی کوي، تربیتي اکیډمي ده، زمونږ د ټیکس په پیسو باندې هغې دا او یو کال نه دا کار کوي. د ریاست نورې ادارې این سی اے، نیشنل کالج آف آرټس، یاري ښه ریډیو پاکستان دا کار دا او یو کال نه کوي، کلچر ډپارټمنټ دا او یو کال نه دغه کار کوي. همدا موسیقاران، دا هنرمندان چې مونږ ورته سپک ګورو، همدغه دغه هنرمندانو ته همدا ریاست پاکستان چې هغه زموږ ستاسې نماینده حکومت هلته وي. زه اختلاف کولی شم په خپل ځای باندې، اگر چې زه د حکمران جماعت سره هم نیمه او زه د عوامي نیشنل ګوند سره هم نیمه، خو حق ته به حق وایو. نو دغه کار د اویاو کال له کلچر ډپارټمنټ کوي، دغه کار د اویاو کال له په سرکاري وسایلو باندې نور ریاستي ادارې کوي. نور ریاستي ادارې نه صرف هنرمندانو ته د رباب، د منګي، د تبلې، د بینډ، د باجې، د ډول ټریننګ ورکوي، د سندرې، د لوبې، د غزل، د بغتۍ، د نیمکۍ، د هر شي ټریننګ ورکوي، بلکې هغه باقاعده په دې باندې په لکونو په کروڑونو انعامات، بلکې به تاسو په 23 مارچ باندې په 14 اگست باندې ګوري. نو زیاتره خلک، زیاتره ایوارډونه چې کوم دي، کنه قومي اعزازات چې کوم دي، صدارتي اعزاز برای حسن کارکردګي، پرایډ پرفارمنس، نو هغه سره د نقدو پیسو سره دغه ایوارډ حکومت پاکستان چې کوم دی، نو دا دغه خلکو ته ورکوي. نو که مونږ هلته بیا مونږ شدید نه یو، په هغې باندې مونږ احتجاج نه کوو. زه دا نه یم چې په هغې د احتجاج وشي. د ریاست دا ذمواري ده چې آرټ او کلچر پروموټ کړي، دا د ریاست ذمواري ده چې موسیقۍ ته همدغسې وده ورکړي، دا د ریاست ذمواري ده چې فن ته، فنون لطیفه چې څومره دي او د انسان سره تړلي د ژوند چې څومره ښایستونه دي، هغه فنون ته ترقي ورکړي. دا د حکومت، زه دا نه یم چې دې خلاف احتجاج وشي، خو زه دا وایم چې دغه آئینی کار، د آئین د کانسټیټیوشن لاندې چې کومې ادارې دغه کار کوي، دغه کار که کله بیا زمونږ یو سیاسي ګوند کوي یا د سیاسي ګوند سره تړلې د خدای خدمتګارو یا باچا خان فاونډیشن یو تنظیم کوي، نو بیا مونږ ولې دومره غوسه اخلو؟ یا پی ټی آی والا کوي، یا بل جماعت اسلامي والا یو کار کوي، د خدمت خیر خدمت هغې هم کارونه کوي. دغسې باچا خان ټرسټ چې دی، نو هغه صرف د موسیقۍ دا کار نه دی، دا صرف د انګازي دی، کانګیزي دی، څه په نوم دی ماته زیاته معلومات هم نشته، دا پروډکشن هاوس دی. دغه پروډکشن هاوس بلا ډېر خلک په ذاتي حیثیتونو باندې کوي، بلا ډېر خلک په ریاستي حیثیتونو باندې کوي. که تاسو وګورئ نو په ریاست کې دننه د کلچر په ډپارټمنټ کې په کم از کم د 300 نه زیات لوی لوی افسران، د شلو، د 19، د شلو، د 21، د 22 ګریډو افسران به په دې باندې ماموري، بلا ډېرې تنخواګانې علي، بلا ډېر سهولتونه علي، بلا ډېر پریویلیجز اخلي. نو که دا کار غلط دی، زه په دې باس کې نه پرېوزم چې دا کار غلط دی او که صحیح دی. زه صرف په دې کوم چې موږ دا منافقت ولېږو چې هلته بیا کوي، نو موږ خو چېرته هم د هغې خلاف احتجاج ونه کړو. او بلدار چې زه خپله باندې کېدای شي یو سیاسي جماعت سره پاتې شویم یا یمه، نو داسې ده چې زه په خپله په جلسو کې، په جلوسونو کې د 15-16 کاله شریک شوی یم، سټوډنټ زما بینګ سټوډنټ چې زه کلومه 2001 دونه
کالج دورو زونه زپ جلسو جلسونو کې شریک شوم ما ډانس می کړې سندرو د ګډ شوم د پټۍ نو اوس کزر پاسم چې دا حرام دی دا غلط دی دا ښه کار نه دی نو زما په خیال دا زما لپاره ډیر زیات د منافقت خبره ده ز بیا خبره کوم چې زه یو ځل بیا د تاسو در مخې ته کوم چې زه د دې په هیلت او په حرمت باندې کلم د خبرې قابل نیم او نه زه په مذهبي معاملاتو زیات پویږم او ممکن د زما ورسره پیړ نه زما میدان نه او په کارم د چیز په دی ونه غږیږم خو منافقت نه موږ راوتل په کار دی کم خلک چې ښه اوس چې کله ما دغه شیر پوسټ کو چې د فکر د الوت او د وزرو خلک وجني کټکې رښتیا وایو نو ملګری خلک وجني او دغه کس په خار کې د ټوپکو کارخانه ده دا ځکه د نغمو او د سندرو خلک وجني نو بلا خو نه خو شپږه ته کسان ما نوٹ کړه سچې ما کتلې شومره کمنټس نو هغوی ولیکل چې او دا وجل په کار دی یعنی دومره شدت کفرس کو دا ګناه هم ده او لا منو ده چې زه چلو ګناه ده نو دومره زیات شدت چې یعنی ته په سوشل میډیا باندې زه خو یم چې هغه په اصطلاح خلک وایي چین ته مو شرمولو یقین وکړئ که دا روي بنګله دېش ته مو شرمولو کمبوډیا ته مو شرمولو یوګینډا ته مو شرمولو سومالیا ته مو شرمولو پرس کو ګناه ده نو لکه د وجلو قابل ده بیا راته یو کس وایي چې ستا دا شعر دی نو کم پنکار چا وجلې نو تاسو په خطاسي استاد خدای په خیبر پښتونخوا کې کم پنکار چا په ازادۍ کار ته پریخه یا تختیدلی دي د علمزي مجاهد پورې د ګلزار عالم پورې د ایمنو داس چا ملکړه اگر چا غیله بیا موږ نور رنگونه ورکولې شو خلک سکیورټي هغه سي نشته د خلک ډیر اسانی باندې په خلک ورزي او د دغې د مرګ د سیسم جوړیږي دغې بیزتیان هم په اسانۍ سره کیږي او دا اوس نه دا په خوان نه په دې وطن کې کیږي چې کوم دغه بې وسه او بې ضرره خلک دی چې موږ ته ډمان وایو یاره کم از کم هر څه چې کوي دا به هغه سره به دا خدای حساب کوي خو کم از کم مړی نه کوي کم از کم قتل نه کوي غلا نه کوي زما حق نه خوري او زه یو بله خبره کوم دا ګناه ده موږ د دې خلاف ډیر شدید زمونږ رویه ده او لګیا یو چې د مرګ هم قابل دی په یو بل فتوی هم لګوو کفر او دا او دا او دا نو که دومره شدت سره موږ چرته د قتل د مقاتلې د جرمونو مخالفت وکړو نو یقین وکړئ زمونږ به ورځ بدلی یقین وکړئ زمونږ به دا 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 ژوند به بدلی زمونږ د مسلمانۍ به بدل شي زمونږ د ریاست به بدل شي زمونږ د وطنونه به بدل شي زمونږ د دنیا به یو ښایسته د اوسېدو ځای جوړ شي که دومره په شدت موږ چرته د ظلم د قتل د بربریت د انصاف د نشوالي یعنی هغه سماجي برایانو موږ مخالفت وکړو یعنی په دې کې موږ د اکسټریم ته رسو چې یو سړی وجل په کار دی په دې خاطر چې هغه ډم دی او هغه رباب دی او هغه سره دغه رباب چې کوم دی یقین وکړي هغه خلک چې هغه عقیده دي مخالفت کوي او په خپل ناور هغه خلک قابل احترام دي دا هغه ودار چې هغه په خپل عقیده باندې کلک ولاړ لزما هغه سره کار نشته خو خبره ده خو تاسو ته موږ ټول ته پته ده که موږ قرآن قسم وخورو او موږ یو بل قسمونه ورکو په کار نه چې موږ ورکو خو زه مثال په تور وایم چې د چا موبایل د سندرو نو د غانو بجانو نه خالي دي په مشکل به یو فیصد دوه فیصد کسانی او هغه خلک به د ستاینې وړ چې هغه د دې مخالفت کوي په مهذبه طریقه باندې مسلمانای په طریقه باندې خپل دین پرغ دینی فرض یې غنی سو بسم الله ویل ان ګډ لکه ډیره خبره ده خو بشرط ته دی چې دغه خپل په موبایلو کې بیا زمونږ د موبایل غونډې ډیره سندري نه یو ګنده مواد نه یو بلو پرینټ او تا کم چې ټریپل ایکس ویب سټ دی دغه ته لاسرسي بیا دغه نه یو واقعي غي جنوین لی بیا نه کانی دا بیا ډیره زیاته خوشحالي خبره ده خو که یو سړی زما په شان یي او یو سړی په خپل په سیاسي جماعتونو کې ګرځي په غر جلسو کې ډانسونه غاني لوبي بدلی یعنی کیږي مخالف نه ما پخپل باندې کړی دی ګډاګان يم کیږي مخلوط مې فلونه مې ما پخپل خپل پاټای کې بزګر زیدلم پرس کو ځانم چې زیم خو زنه د کومران ډلیم نه لري شر پاټایم حق ته به حق وایو نو دا یو ډیر زیات د افسوسناک خبره ده چې کپرس کو دا کار غلط هم دی نو په دې مشره کې نورم ډیر غلط کارونه دي د معمولی غوندې نقطه چې پای کې چې د انسان د خوشحالي یو روح دی کنه یا د انسان د ازادۍ پکې یو روح دی د انسان د ترقی پسندۍ او د روح د خوشحالي دی نه دی غزان له هر چا لپاره دا ډیبیټیبل ده د چتبې زما د لپاره پلانېسي سما ته خلګي زم چیرم پلانېسي سما ته خلګي زما بینډې خو خسته به غوخې نه بغیر نه چې خوړې دا پرسنل پریفرنسز دي ذاتی ترجیحات دي سوک اساس سوک څنګه بیهیو کوي کنه پدال کینو پریوزو خو لکه ما یو نرم غوندې کار دی که پرسکو غلط هم دی نو ډیر نرم غوندې کار دی د موسیقۍ یا د موسیقۍ سره تړلی خلک ټیک ټاک لایف سټایل به لګ ازادي مترقی به ترقی پسند به لګ به ایزی به کله ډله به خمړ لکه چا مړ نه کوي د چا غلا نه کوي د چا کور نه ورانی د چا کندر نه ورانی لار نه وهی بینک نه لوټی سړک نه بندي نو دومره فورم نه خلک بیا تاسو نه بل طرف تاغه خلک چا په معاشره کې بلا ډیر زیات جرمونه کوي زما ته یو بل خبر را یاد شو ټول مرګري اسوک چې کنزلم کوي هغه دی بس الله دی وته نه کی هدایت وکي به
او کم چې و جړم بچانو بس دمانم زوم پشان انسانانی او پښتانه یو د دې خاورې بچی دی او د الله تعالی مخلوق دی او الله تعالی په دغه طریقه باندې بس رزق ورکي نور داسې غلط کار کنه کې لکه ما بیا د يم چې قتل مقاتله او د نور غلط کارونه نه کيم بس دا خدای ول رزق ورکي والله به دې باندې بخانه وته کې زمونږ یقین دی چې خدای لوی لوی ګناګار دی خدای وبخي البته څوک چې قتل مقاتله کې څوک چې وطن رانه څوک چې په خاور باندې د الله پس مکه فساد خوخي خوري او خوخي نو هغه د پر ظاهر خبر مونږ بیا د دوانه شو کولې چې هغه خدای وبخي بهر هغه ته خدای کی ہدایت وکی اکثر دا بیا ملگیری ہوئی چکورا دا سندرغاڑی دا هنرمند دا فنکاران غلط کارونه کوي ځکه دا سندر دا کار غلط دی نو دی په اخیر عمر کې ډیر د غریبۍ سره مخامخ اکثر دا یو بیانیه ده نو دغه شپېته او یو کالو کې زما اوستا ما ستا پلار او زما اوستا نیکو زما اوستا ترم دغه بیمارو سره مخ یالین کې دا نیچرل خبره ده په دې وطن کې سړی چې شپېته او یو کال تیر کونه غو د خیال محمد غوندي خیال محمد اوسم خدي زمونږ مونږ دغه عمر ته ورسېد ولله زمونږ به نړغه له اوسم څخه خلل قولې شي مونږ به کېدې شي نال شي نو دا نیچرل خبرې بیا راخلو مونږه او داسې پورټری کوو او داسې تاثر ورکو چې ګنې دا خلک ګناګار دی او دا خلک د خدای په نظر کې د غیظ او غضب ښکار شوی دی الین کې دا غربت پار چا باندې راځي الین کې دغه وجه دغه نه ده که خدای پاک پرس کو دیله په دنیا باندې سزا ورکي نو بیا غلوی لوی قاتلان لول نه ورکي چې هغه بینکونه لوټي چې هغه د قام مالونه لوټلی دي چې قام د غربتونو سره مخامخ کړي قام د بیوسو سره او د ناکسو سره مخامخ کړي قام د سختو سره مخامخ کړي خدای هغه له سزا ول نه ورکي او ورکي به مونږ دا یقین دی خو لکه په دې دنیا باندې خدای بل سنت دی او دا سنت مطابق دا ده چې دا خلک چون کې سیوینګ نه کوي زمونږ د سندرغاړي نو صدا غو کمزوري یاني دي اسا غي پراپر انویسمنت نه کوي سلک بزول خرچه مې لکه یاش قسم یاش نه خلک لک د کلاو لا سادتي او بل خبره ده زمونږ هم پکې ګناده مونږ دا غي د کاپي رائټ احترام نه کوو په امریکا کې یو سندرغاړي سندره چلیږي پر ریډیو باندې یو پیرم نو دا غنه اجازه ته غستل کیږي دا غنو مغستل کیږي دا ته دا غي کریډیټ ورکول کیږي باقاعده دا غي پیسې ورکول غواړي نو بیا په امریکا کې یو سندرغاړي ولې په اخري عمر کې برباد نه کدا صرف په انډیا کې بیا یو اخري سندرغاړي هنرمند فنکار چاو یا اتیا کال په عمر کې دا سو میتاب نه دا غمال حال مینه دا غسیاتو مینه خدای دې ہدایت وکي زدا خلک هلته ولې نه خرابيږي وجه دار چې هلته دغه د کاپي رائټ احترام کیږي او پخپله لږ ډېر غي ایجوکیټډ دی هغه په پراپرلی ټرینډ دی دغه سره سکل دی دغه سره هنر دی او هغه سو خپل سوچ ګټي د ګټي وټي سزریه چې دا غي نو دا غي نسل ګډيري پی سي هغه په بل ځای کې انویسټ کوي په دغه پیړ کې انویسټ کوي په شو بیس کې انویسټ کوي نو دغه سی دغه اخیره عمر بیا خي نو زمونږ د فنکاران چې دي دا زمان نه دی خیال زم خپل خیال دی تاسو په خپل خیالي ممکن د تاسو خپل خیال ولري خو زه خپل خیال خبر کوم او هغه دا دی چې دا س دی وجن د خدای په چې غني د خدای په عذاب کې دي په غریبۍ اخته دي نه دا سینه ده دا دی خو پراپر انویسټمنټ نه کوي زمونږ په کې ډیر زیاته غناره چې موږ د دې سندره راخلو په خپل چینل او په خپل پیجونو په خپل ریډیو خپل ټی وی غانو کې چلو او دی خلکو ته کریډیټ نه ورکو په خوا چې دا انلاین ډیجیټل میډیا نه و نو دینه مخ کې باغی غریبانو په کیسټو کو روپۍ ټکی به سل لسل زر واغستی او بیا موږ دغه احترام نه کوو دغه د کیسټ یو کیسټ په تیمر کې کس راوړو په زرونو کیسټ به په ټیپ ډکولي نو دا اخلاقی زمونږ سره کمزوریان دي چې هغه بیا اخیر عمر کې دغه خلک به وسو خوارزاري غنی زمې مې کده زرسانګ بیبي دغه زر 2000 غانې د سر د 2000 2000 غانې پراپرلی سکه ورشي دغه ډیجیټل رائټس هغه دغه شي دا محفوظ شي او هغه ته دغه آمدن چې کوم دی هغه ته ورکړي شي یقین وکي دا پنکاران یو یو پنکار به ځان سره لس لس نور پنکاران چي دي نو هغه به هم ځان سره آباد کی بلدارا چې ټنګ ټکور کسوک دا وی چې دا پښتنه معاشره کې نو زه خبر نه کوم چې حیلت او حرمت باندې خبر نه کوم کسوک وی چې نو او یا نو نشته پکې نو دا ډیره زیاته غلطه خبره ځکه دا د اسلافو نه روانه ده د پخوانو خلکو نه دغه شعر روان دی اوجره اوس خو کم شو ډیر زیات دا ټنګ ټکور یعنی په میدان باندې مطلب رباب وهلو منګې وهلو ټپې کول او په لو لور کې ټپې کول په ودونو کې په سنتو کې خوشالیاں کول د ماشومان جنکو د لوی خزو ځان لبیا دنه سټنګ ټکور سپتال سپ غلبیل باندې وال ټکول کړي ام مقامی چې کم سونه رنگونه خپل سندري مطلب هغه فولکلور سندري ځاګه کې واقع دی کاسي او د خوشالۍ زارو نو هغه مخکې ډیر زیات اوس کم شوی دی کاپی خو چون کې اوس یو پراپر هغه کیږي ریکارډینګ کیږي دغه جو یو بل اړخ اختیار کړی دی خو بهر حال کسوک دا و چې پښتون کلچر یا د پښتون د سماج او د ټولنې او د نفسیاتو یې سند پاتې شوی نو دا ډیر زیات نه معقوله خبره ده ځکه چې تقریبا 98% پښتون چې دین وخت ټپر اسپان کوي ما ډیر علماء کتل چې هغه ټپی غزلی وی او لکه هغه پترنوم کې وي نو تغه ترنوم په خپل یو موسیقیت او بیا دغه سیزمونګه چې کوم لوی شوارات یې شوی دی رحمان بابا خوشحال خټک نو هغه صاحب سیف او قلم او
دغه سي د د سخنه او د موسیقي مغي شو خکړې دي نو مطلب دا رې چې دسي خوش کو انسان نشي پاتې کېدی. بهرحال دا هر چا خپل نظر دی، زه د مذهبي نقطه نظر نه خبره نه کوم، خو زه وایم چې دا کار غلط هم دی، نو دونه شدت ته ضرورت نشته چې ګنې موږ د خلک د مرګ قابل وګڼو یا هغه پسې پروپیګنډي وکړو، هغه د دین نه بهر وګڼو یو ګناه باندې. زه چې زه وایم چې یو ګناه ده، خو یو ګناه کله هم د دین نه څوک بهر نه پرې باسي چې هغه کافر دی، د قتل واجب دی، هغه دونه بیزتی بیا پکار ده، هغه ته سپک قتل پکار دی. او اوس هم زه دا اینه ماشاء الله دا خبر ابر ده، بدرد او کنزل روان دي، خو لکه ډمتوب والا اسلاب او ابن سبردار لکه زه اسلاب مشران ته وایي که نه، زه مذهبي ټکی نه دی، تاسو مذهبي خلک خپلو مشرانو ته اسلاب وایي، موږ خپلو مشرانو ته اسلاب وایو، شاعران خپلو مشرانو ته اسلاب وایي. اسلاب خو داسې متعین ټکی نه دی چې کنه یو خاص طبقې دپاره په دغه راځي. نو ګوره دا بله خبره داره چې ما ته ته د ورځې لس او شل او دېرش پوسټونه کوي، بای ما مخکې دا خبره کړله، زه د اوس نه دا چل نه کوم. زما چې کوم ملګري ما پیژني، زه 12 سال نه فیسبوک استعمالوم، زه د ورځې دېرش څلوېښت پوسټونه کوم، چا باندې بد لګي وروره، ما تاسو له ایم بی نه ده اچیلي، زما ایم بی نه ضایع کیږي، تاسو خپل ایم بی ولې ضایع کوئ؟ نو مهرباني وکړئ، هغه خلک چې کوم دی نو هغه چرته علیشا 007 ګوري یا چرته بل څه شی ګوري، ما نه بل لکه زه ظاهر خبره چې یو غمیزه ده، یو قام مسله ده، په هغې باندې اویرنس. زما خپل یو نقطه نظر دی، زه به په هر حال وړاندې کوم، کله چا اړه ښیو که چا بدي، زه به کوشش کوم چې خلکو اړه وساتم. خو دې مطلب دام نه لري چې زه به د فالوور په چکر کې خلک وي یاره انفال، زم پوري زه هر چاته یم انفالو که هر چا باندې لګي، ځکه زه د فالو انفالو په دې چکر کې د خپلو خیالاتو نه خو نشم تیرېدی که نه، د خپل ژوند نه یا د حق وینا نه خو کلم نشم تیرېدی، او غلط ته مونږ غلط وایو او سم ته به سم وایو. نو دا بنیادی خبرې وي، په دې باندې پویدل دا یو ملګری وي چې وي د اوټ لایف نتنګ. نو که کوم ملګري په دې باندې اتفاق کوي، نو هغه ملګرو سره ضرور شریکه کوي. زما خپل یو نقطه نظر دی، داسې مذهبي نقطه نظر نه دی، زه فتوه نه جاري کوم، نه سه سویپنګ سټیټمنټ جاري کوم، دا زما او زما د ملګرو نظر کېدی شي، دا زما د خلکو پشان، زما پشان نور خلک د هغې نظر کېدی شي چې د ژوند سره مرب به ډېر اړخونی. بیا ځینې ملګري وي چې باچا خان ټرسټ چې دا کوي، نو دا ویل نه کوي. نو تاسو یاد زه د این پی نه یم، خو باچا خان ټرسټ چې کوم دی، نو هغې بلا ډېر سکولونه چلی، هغې بلا ډېر کتابونه چاپ کړي دي، دا د انګریزۍ نه، د یونانی ادب د ښې ترجمې چې کوم دي، د عربۍ نه ښې ترجمې لګیا دي کړي دي. باچا خان مرکز زه د هغې نه ډېر لرې یم، او زه صرف د سوشل میډیا او د میډیا د لارې خبرېږم چې هغوی څومره هڅې کوي، څومره ستړي کوي د علمي فضا د قایمول دپاره، سټډي سرکلز دي د هغې. نو دا پکې یو حیصه ده، دا پکې یو سیګمنټ دی، د ژوند یو حیصه ده. که ته د انکار کوم او زه نه اورم، دا د ژوند حیصه ده. وایي لکه سبا خبره کوو، په خپلو ګریوانونو کې سر ښکته کړو، که موږ ډېر هم کنځل یو بل ته وکړو، ډېر هم سپکې سپور یو بل ته وایو، ډم او پلانې او جولا او دا او دا، تاسو ماته ټول خلک د 1500 حاضر نه، 1500 لکه نه، 1500 کروڑ خلک ماته کنځل وکړي، نو دا حقیقت نه بدلیږي چې دا شیونه به هر حال د ژوند حیصه ده. دا اوس نه، دا نن نه زر کاله مخکې مو، 1500 زره کاله مخکې مو، کله چې انسانیت په وجود کې راغلی، دا موسیقیت ورسره په مختلفو شکلونو کې په وجود کې راغلی، هغه د ترنم په شکل کې هم کېدی شي. هغه که موږ نعت هم وایو، نو نعت هغه مزه کوي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ثنا صفت بیانول دي، په هغه باندې درود سلام لیږل دي. خو یقین وکړئ هغه نعت بیا ډېره مزه کوي، کله چې د سره د نعت خوان آواز مزیداری، د غلې او د سر او تال چې کوم دی برابري، نو هغه بیا سړی ډېر ښه امپرس کوي، او یو سړی په هغه مخصوص حالت کې بوزي، یو ډېر ښه تاثیر پرې ورکیږي. اگر چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مخې ته د بل کوم تاثیر څه، خو لکه په انسان هغه مینه چې ده، نو په دې شیونو ورسره نور هم سیوا کیږي، او هغه د هغه د ژوند نور اړخونه، د هغه د شخصیت نور ښایستونه مخې له راځي. نو په دې خبره موږ له بهر حال بس دا خبره کوي، که موږ وایم که نه، د وایو سره سنه کې ښه باچا خان ټرسټ کمپرایز باچا خان ټرسټ ایجوکیشن، په ماته لږ ډېر پتر د ملګري ویلي کل په تفصیل زه نه شم کته، خو لکه نور هم بلاړي خدمتونه کوي، نو ولې نه چې موږ هغې ته لږه پاملرنه وکړو، کم از کم هغه وستایو. که په دې کې اوس زه به دا نه ستایم، زه به هغه ستایم، کېدای شي زما هغه کار نه خوښېږي د این پي والا او د جمع اسلامي والا، به زما ډېر کار نه خوښېږي. ور اقل خدمت یو ډېر ښه فاونډیشن دی، زما سره هېڅ تعلق نشته، د پارټۍ سره، د هغې د نظریې سره، د هغې د فکر سره، د هغې ځان له فکر د احترام وته لرم، که زما د فکر احترام وکړي په ما به احسان وي. جمعیت العلماء اسلام والا خ دیوبند علماء وارثان دي، ځان له فکر دي زوته احترام لرم، که زما د رايو د فکر احترام وکي زوته زبط زبط زبه ممنونې، ما زما باندې به غټه احساني. نو زما دغه اجزانه غوندي درخواست چې انتها طرف ته لاړ نشو، او د ټوپک او د کور کدا زه بیا د خبره کوم، دا نن چې څومره مجاهده او څومره مبارزه او دا څومره کنزلې دي، ځنې ملګرو یې ملته او ماته او بلته او بلته وکړي، کدومره شدت چرته خدای دی وکړي چې موږ له خدای وسره کې، موږ د جهالت خلاف، موږ د ناپوهۍ خلاف، موږ د ظلم، موږ د جبر، د ناانصافۍ خلاف، که موږ دومره په شدت باندې خپل غږ پورته کړو، یقین وکړي زموږ د خاوره، زموږ د نسلونه به آبادي، موږ به ښایسته ژوند تېرو. باقي ګناهګار خو یو، لکه دینه موږ انکار نه کوو، موږ کله او بله خبره کوم، موږ خو لکه ګناهګار یې، موږ خو منو چې موږ دا شی نه ګورو، موږ خو ډانسونه هم ګورو، دام ګورو، دام ګورو کنه، او لکه جنکی هم پالو کړی دی، والکان هم پالو کړی دا ده. خو دا کوم خلک چې مخالفین دي، نو زه یقین وکړئ زه لاړم د هغې دغه ته پروپایلو ته، هغه ټول کوکوګان
زیبا ګولا او مړه لکه پلانې 009 او 010 او لکه مړه دي او بلا شینې فالو کړی کوکو پلانې کوکو پلانې نو لکه دا ټول انساني مجبورۍ دي کنه بس لکه دا غ انسان پیلکی دا شی زونه نو زکه کوي نو موږ دا وایو چې په خپل بیا زمونږ دا طرز عملو کنزل بیا د هغه انداز کو چې سړی و چې خدای پاک دې کنزل خو موږ بنگلاديش ته وشرمولو خدای پاک دې کنزل خو موږ نمیبیا ته وشرمولو خدای دا خو د چین نه خبره لري لړه جاپانیان برا پسې خاندي خبر شي چې دا سکی نو کنزل نه بس په دلیل باندې خپل خبره وکړوره ته موسیقي خوښه یاره بس ناسته میکه وخه شی نه دی خو بای بهر حال دغه نه د کوپر در باندې پیت ولګولی شمو نه د قتل قابل یې نه د مرګ قابل یې که سزا چېرته په قانون کې وینو بیا خو سومه بسم الله خو بیا درته په اخره کې دا در یادومه چې په دې ریاست کې د 1973 د آئین لاندې بلا ډېرې ادارې دي چې هغه دا کار په سرکاري سرپرستۍ کې زما او ستا په ټیکس په پیسو باندې کوي او موږ وایو چې کوي دي زه خو وایم چې کوي دي خو کم خلک چې مخالف ته دي شنو په کار ته اوس لکه دغه خلک آئین لاندې این سی اے دغه کار کوي یونیورسټیان دغه کار کوي کلچر ډپارټمنټ دغه کار کوي نو کوي وه ادارې کوي خدمت یا مطلب باچا خان فاؤنډیشن یې کوي نو سو وټ بیا خو که احتجاج کو په پکار ته د غی خلاف مو کو په هر تای سمارټ پانی کم اس کم 50 پیته هنرمندانو ته سندرغاړو ته لک پواکم سندرغاړو ته چکم دین وغه ای وړونه ملاویږي نقد نامونه ملاویږي د غی ستاینه کیږي په کار ته چوشي خو که تاسو په دې حرکت باندې خپای او دا حرکت د تبد ښکاری نو په کار ته بیا دا غی حرکت خلاف بیا تاسو دومره موثر आवाज اوچت کی دومره په شدت आवाज اوچت کی لکه چینه نو چتوي زما په تلو تلو کې د خپل مرګرونه هغه خلک چې زما سره همغږي دي نو مهرباني وکړئ دا پیغام چې دی دغه مات ګوډ پیغام دی کې ملګرو سره شریک کړئ زه به ډېر زیات خوشحاله شم. ها دا ډېره سمه خبره ده ملګری ونی مولا وي او سید ارسلان شاه وایي د خلکو ته هر څومره ووایې دا نه پوهې نه خلک به یو بل به پوهې کوو کېدای شي موږ غلطه یو یاره رڼا ته شو نو موږ خو چې د وینو بس خبره ضروري ده او بس که خبره غږ مې درځي او چېرته ښه مې ویلي چې شریک یې کړئ زما به ډېره زیاته دا به بہرحال نہ جائز نہ جائز دس شے دے دغه ملګری زنی خپل خبرې کوي خو بہرحال موږ ته احترام لرو دغه خپل یو نقطه نظر دی او د هر انسان خپل نقطه نظر دی زپ مذهبي حوالو په دې باندې خبره نشم کولای او یو وي تدا عقل نه مکمل خالی الله دې درته هدایت نصیب کړي ډیر زیاته مننه زه خدا په خپل مم چې زړی نه پړو نه جانو ډیر کمزور او ګناګار انسان ما نو بس عشق یا میوزیک هم بس د عشق او محبت هم د انسان فطرت تیار چې دسې ونه نه چې خزان نه والی د ځان سره خمړه ته بس پلاته ګوره که به تا یې اثر نه کولی کنه منفي یا مثبت روریا نو تا به نه اورېدی زه خو دا په سر کې یم چې که زما دا پلاتونیت نه تنګ یې کنه نو بیخي مهرباني وکړه بای ماما اوره دا فیج زه د دې لپاره نه چلوم چې کنه مات صفال ورد یا مات فاینانشل ګینز دې نشته دا بس یو شغل میله ده استاذ مې یاران دوستان نور د سوشل میډیا او شهرت مهرت دې په خوان نه عادت یم چې ټي وی ریډیو اخبار دې شینې کې خو وخت یې کړی دی نو ماته دې شینو اندازره یو زی لاس پر راځي ام خیال مرګری برازي په کار د تاسو خپل ګروپونه تلار چې تاسو خپل مذهبي ګروپونه پاغه کې تاسو د مرزي خبري بکیږي په کار د چاغې نه کوم دا بل لای چی او دا یو لونګین افغان د سار نه راسي بد رد وینه دا بخیر دی بلاک کم خدای دی آباد لري خدای به ان شاء الله بلاک کم چې اوسې سړی ز نوٹ کم چې دا دوه دریم زل دین یو زل خوزم خیر دی مړه کنزلې او کړو بس خدای شته خپل انصاف بو سره کیږي او ما ته نره رسی کوي به ځان شرمی خو جاکله په دویم دریم ځل شونی بیا ما سي ځان سترای کوي داسې کس پیړی دی ته مونږ به بخنی سره ته مونږ خارختی کس وایو ډیر په بخنی سره دا من پی انداز کوي نخلی خو لکه دین نه صبر دیش کی دا کس واور ما لکه کس په دوم را اثر پی چی فالو کوي دا دام ډیر د افسوس خبره ده یعنی دا نفسیاتی تور دا کس دا دغه اثر لاندې دی نفسیاتی تور دا کس نه متاثر یا اگر چې دی مخالفی خو دی دومره متاثر چې دی زی واغه ګوري چې دی سوې نو دا مسله پکې شته دا خبره شته دا ځنی خلک او دا اکثر بلا کوم بده نفسیاتی او دا دسی کنه چې او دا دا د دې لپاره هم لګ د نیگیټیو خبره ده چې دی یو قسم متاثر کیږي او بیا اوري ما او بیا پس سپکم وای نو د مدرسو لپاره خپل خلک دی ګوره یو کس هر کار نشي کولای زه په یو موضوع خبره کولای شم زما به ایکسپرټیز یې کنه یو ډاکټر به د غوږ ډاکټر یو بدر ډاکټر یې کنه دا خو معاشره د سماج دی هر که هر د مدرسو لپاره بلا ډیر علما او تاسو طلبه او دا خلک لګیا خپل خدمات کوي مونږ لکه وخت راغی بس ان شاء الله مونږ هم د سره یو خو لکه دا چې دا خو دنیا ضروریه هر سړی د خپل وخت او د خپل وس مطابق او د خپل هنر مطابق لکه د خپل پوهې او د خپل ایجوکیشنل او یا د سوشل بیکګراوند مطابق خبرې کولی شي او زه ماته وایي چې په دین خبرې وکړه زه به یو سیکنډ هم درته ونه غږېدی شم خو لکه زه به په خپل میدان چې مینو کېدی شي زه د ګینټو ګینټو وغږېدی شم زما کرکټ زه تاسو ته وایم چې ما کله کومنټري کوله نو دوه میچونه به د ورلډ کپ نو 15 ګنټې به زه ټولو لکه زه به لګیا وم په یوه سا باندې اوس هغه زما میدان دی خو که ماته وایي چې په ممبر کې نو
لکه سبل سی تبلیغ مبلغ دا چکر مکرن لکه زبد چکر کیتا پاتیر چم بولی زما میدان ز پوی گم نو او بہرحال مشرا افغان نه دی چې کنزل کې غنم رنگ زما ډیر زیات خمینه وال دی په دې بازی ملګرو ته سړی خوشاله چلی کلم خکې خبریم خې کې او ډیر رواني خارختیان بلاک او د خان او رگزی زما سړی روخنه الله دې مینه نه کمي نو ټیک ته چې دا تاسو کوم کنزل کوي نو دا میا ساتي چې ساو سره 15 فیصد خلک ز په دې ځکه مایوس کېږم چې باقی پزل د خوده 95 فیصد چې کوم دی ځکه چې کمنټس وګورم 95 فیصد داسې د مینه نه ډک کمنټس یو دا د خو ستاینې نو په ستاینه زه خوشحاله کوم لکه زه منافق نیم چې تاسو ویم چې زه خوشحاله کوم دا انسان فطرت دی ګور د فطرت نه انکارونه مونږ چرته نه کوو خو خپل مبارزه جاری ساته زموږ دواګانې سره دي اسان مان سواتې ډېر زیاته مننه په تا حقیقت بدلګي وروره ما تا باندې بدلګي ما خو زه د حقیقت نه چرته نه خلاص به پرې داوه د خبره تصویر دی نه راځي یاره بس تیاره کې ولاړم په واکه مو سیو زیاته ولاړم سی به یو خاص غن مطالب مکو زه به د کلمه تیر کوم چې زه و امینیشل پارټۍ سنې مې د حکمران ډلې سیمه زما پارټي ځنې ملګرو ته چې پته راخې راغشته خو بهرحال دا غي بس نیم راغلي ځکه پارټي نه خیم چې زه بحث نه کوم دا ملګری دی یو بیک فین خا ډېر مننه نوم را واوښتو خا زه د مذهب پوره قایل یم کلتور هم منمان بس دغه مدرسو ته کار وکړنه زه مدرسو ته څه کار وکړم دا ته تاسو وکئ کنه یار زما دغه ایکسپرټیز نه لکه اوس مدرسې له کار کوم نو سم کوم زلمی افغان زه بس شي کولای شم چاته ملګرو کدا ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړو زیاتو خلکو ته به ورسیو که خیو که بدی جو هغه بیا خلک فیصله وکړي خو بهرحال زه مچ خلک دي د اخلاقو د دلیل په دایره کې دننه چې کوم دی نو خبرې وکړي او بغیر مبارزه جاری ساته یو ملګری وای امیر نواز خان دی کور دی ودانی خوخ می زریاب علی خان زمام ډیر زیات خوخه بلکې زما ټول یقینو کې کنزل چې کی دم زیس پاسانی سن بلا کوم خو کله کله ډیر زیات سړی مجبور شي او دیو غ نفسیاتی انسان په غ نفسیاتی کرخه چې ریډ لاین غ پار کی نو بیا زه خپش مخان لري ډیر زیات مننه استاینه پر هل زه د ایمل سره د پټای ورکړ نه مدا تاسو ټول خپل پرستو ته د مذهبیت خلکو ته د ټول د دیادی زه کېدی شي سنټرالیسټ یم زه کېدی شي د بلې پارټۍ سره یم کېدی شي په دې وخت کې زه پارټي نشم کولای نو او دا خبره ده چې څوک چې پوسټونه کې اخیری ډېره ضروري خبره ډېره ضروري خبره څوک وایي چې دا ته ډېر زیات پوسټونه کې نو بیخي روره کتنګېږي کنه نو سره د دواګانو زما د خوان رسخت شي او کما د نه کوم ایم بي راغوختي هغه به بیرته در ولېږم لهذا او ان پالو نه بیخي بلاک بیخي بلاک چې تنګېږي زه د لس دورس کول نه پورس کې زه 50 او 60 پوسټونه کوم وروره نو په دغه به بیخي نه خپکهږي خبره چې دا تاسو فیسبوک ته په دغه زما اختیار نشته تاسو آی ډی زما په آی ډی ظاهر خبره ده زه د دین نشم قلارې دی په دې خبرو بل خلک و چې تر خپل شهرت لپاره لګیا بالکل ټیک ټاک خبره ده چې اوس تاسو ما تاسو نه پیژندې تاسو زه اورېدم تاسو ما پیژنې زه تاسو پیژنم داسې په یو طریقه باندې موږ یو بل سره تعارف وشو او بیا به یو بل اورو او دا شاهد محمد و چې ډېر خرو الله دې آباد لري ډېر زیات مننه دلته وینه تو یو دلته وینه تو یو لکه رباب دی ابو زر خان وې درباب تارونه مچړه حرام دي خپل خیال دی او زاهد الله وې دهشتګرد مرده آباد آب پخره پاکستان همیشه کلی خدا سنا الله ډېر زیات مننه کور دی ودان دا سپیدی غاپی بس خیر دی دومره بد وته ما دغه کس په خار کې د ټوپکو کارخانه ده د ازکه د نغمو د سندرو خلک وجنی دي ته یو لنډ خبر بیا کومه چې زه په دې خوشحالي کوم چې زمانو مې وسره چای لیکلې وي خو بس ملګری د زیاتې یو کلی ډېر خټ میګراوند ای کنه نو هغه چې کله دا زیاتې وو کې نوم دې کټ کې نو بس بیا مخکې چې خوري کې ځکه هغه پیج خو ریچ سیوا دی زما پیج باندې خو یا ډېر ملګری نشته نو هغه دغه ځکه بیا مسله جوړه شي چې هغه شیر بیا مخکې زی نو دوسې نه سب زموږ ته سب پیسې ټکې بنه ملایو خاص یا غزلې اطمینان چې زما یو خیال او ملګرو خوخ کو ظاهر خبر نه مونږ کول چې ځان سنبالو مونږ چې کار کو مونږ چې لیکل کو مونږ د یو ما په هلو دامي چې مونږ په خلکو پیژنو دا ډېره ښه جذبه ده ور دا یو هغه تختونه کوتل غواړي مې به پیر چې سم بیري مرزي ځان له سبجیکټ ته خلک دغه کوم خبره هم د ریاست پاکستان د ټریننګونه ور کوي دا ربابو د منګي دا استاد زما په ټکسي ور کوي پرې د چ ور کوي زه خو هم چ ور کوي د کتاس وای چې نه دی ور کوي تاسو احتجاج وکي مذهبي جنونیت او شریعت په پاکستان کې خان او رغزي صاحب کم شي خالص ملاويږي نو غین تی پسندیده بس جنونیت ته یقین وکنور هیڅ شي هر شي 2 10 5 12 15 20 50 نمبر ملاويږي 1 نمبر چې کم شي زنه غین تی پسندیده او هغه پیتو بازی ده نو هغه په د پاکستان کې واحد شه ده چې 1 نمبر ملاويږي مدرسو د پاره پایو سین ټیک وګن ار سړی لګیا دی بینو لکه پر ته انجینیر هغه پول نقشا چې تا غته نشي ویل چې زلا اپریشن ویل نه کې کنه لکه د انجینیر خپل خار دی زلا د اپریشن د بل چا کار دی کنه اوس یو ډاکټر دی هسپتال کې زلا په غوګونو اپریشن کیته د تندور روټي ویل نه پخین هغه د نن بای کار دی چې زه هر سړی پیدا دی خوشحال خټک وي خپل خپل کار لره کنه خدای پاک د دنیا د نظام چلول لپاره انسانان بس روزلی یا پیترته ولې چې خپل چاله یو شان چاله بل شان سوک ته خندا خوشاله سوک د خې خبرو سوک ته وړو خبرو سوک د غټو خبرو سوک ته کار سوک جسمانی طور مضبوط سوک ذهنی طور مضبوط چا قائدانه صلاحیتونه مطلب دا چې
هغه دنیا لویه دنیا ده د کائنات د نظام خو دې په انسانانو باندې چلی بل خصوص د دې دنیا ده نو ظاهر خبر ده یو وکینه د لړی زیاته مننه روړه د استاد جبی استاد خلی خایس ته استاد کردار لوړواله دې خو دې آباد سات ان شاء الله کبه مقام بیا من ته ضرور بلاک بده کبه عملګرو ته خو نشم ویل چې لګه په کمنټونو ونه ازوي بیا بده خبره ده ډیره زیاته مننه کوم ملګرو چې شیر کړی دا غي ډیره زیاته مننه او مانه خبرې ډیره زیاته وګدېش په سکندر خان ستا شیر ډیر مزیدار دی خو ویل برات اکران شریف خان مومند ستا چې خپل نظر دی په مهذبه دایره کې کړی دی نو کاغه مخالف هم دی نو زه ورته سلام کوم او زما لپاره قابل احترامي او که ستا تو نظر ټیکم دی او تا په غلطه طریقه کړی دی نو نه صرف زما لپاره بلکې د هر مهذب شهري لپاره دغه بیا د منلو وړ نه دی که سو ولو کاغه ډیر زیات چې کم دی نو هغه ښه دی بس ټیک تم نه مل خپل یو خیال دی هغه ټیک خیال دی زما د نظر خو بالکل ټیک خیال دی هغه دغه یو دنیا د باچا خان فاونډیشن کارونه کوي بلا شپږته شوبوي کې دی دا یو نوی شوبه شروع کړ خدای دی وکړي چې د خلکو د روزي او د پراخه هنر او دغه سي د خلکو د خوشحالۍ سبب وګرځي بالکل رورا نصر الله خان بالکل ان فالو کولی شي رورا زه خپل خلکو ته سوال مينت کوم غي وداره چې زنه وړم چې چا جذبات ته ټیر ټیس ورسي تاسو خپل یو نقطه نظر دی هغه تاسو نه بدلوي زه خپل یو نقطه نظر دی بغیر دلیل نه نشم بدلولی په کنزلو نه نشم بدلولی په بدماشي او په دل شنو نه نشم بدلولی بیا ولي یو بل وخت ځای کو پیره زه خود دې قایل ما الله می عزت منکا ما خبرې زمانه وګدیږي دام زمان مجبوری ده په دې ملګری نه خپکیږي زه پوسټونه ډور کوم په دې بمران بلګری نه خپه کیږي زما خپل یو نقطه نظر دی زه د پال وردمال ورده چکر د پاره خپل چې مافي زمير یا زما د زړه دنه چې کومه د زړه خبره دونه یقین وکا زه په دې باندې نشم بدلولې په یو صورت چې یار ما د پال ور پلان یو ډینګي بس خپه کیږي نه الله دې خوشاله ساتي او تاسو به اکثر ګوري چې زه وته وسه طریقه م لګم تصویر وته لګم چې بيد ان فالو کولو دا طریقه ده کنه ایو وته سه لیډر نو ما کله ویلی چې لیډر هم خو شین پغاله اوس ګرځم او یو خار اجز ملنګ فقیر مزدور کار سړی ما یره دومره تنگ نظر مخلوق کنه یعنی دا کم زینه دا خبر واغسته هم ډیر دلای ښه وخت نن خان شپ زی ډیر زیات مننه د کنزول لپاره داستا تربیت ډیر زیات بظاهر خبره ده چې رنگ باغ اخکاری چې کم رنگ رقصاز ورکړي او پوه شوم په یو سین پوه شوم تم تر سواله ویلی ډېر ښه کې پازیټیو سي ډېر مننه رو کنځو زه وته کوم کنځل لکه زه تم چې د لای تنو لکه بس وشي لکه د چې ماته وینې سه دنیا ورانه شو خو بس ځان خپل خپل خلک ښاک کړه او اکثر بیا ملګری په کمنټونو وم نه زیاده سي خلک هغه سندرز وي دی او ته د میلو دا عدنان خان یوسف زوی ډېر زیات مننه ډېر زیات مننه د خلکو خودکش زما بس دا غی خلاف که تاسو دومره نفرت او دومره کنځلې او دومره سپکې ویلې قسم دی اوس په ډېر ځای بدلو عباس جان ورو ډېر زیاته مننه زه سجاب دی زما خو بس جزئی خبرې دي استاد کور ودانی او جاوید خان هم ستاینه کړې د کور دی ودانی ملیشیانه شاجی محمد دی ډېره مننه سپی غا پیو کاروان تیرې کی مړه پرې دی سړیا پک تین راځي ان شاء الله بیا برازي د خیره ثواب ان شاء الله الله وکاو نو زه ان پی والا هم خو بس لکه زه به دې ومنم چې قسم وخوري چې سندرې نه دي اورېدلي ته قسم وخوري چې زما سا موبایل کې ګنده سیزونه نشته سندرې خو لا ډېر د لاندې لیول خبرې دي وروره نو بس د ایمل ولی د خبرې ستاسو اختلاف دی په مهذبه طریقې اوسره کوي کنځل ته ستاسو ضرورت نشته هغه نومره نه ول ته ضرورت نشته ځکه بل چا سره تا اختلاف دی زما اختلاف دی په یو نقطه نظر زما بدل دی زما د کنځل حق نه جوړیږي کنه انګلیش کې بیا بد نه لګي خاله ټیم بار ټیک زه چلو ډیر زیاته مننه سلمان خان ستام ډیر مزه مزه پوره قایل ام پیاز مشال وي فیاض مشال کور دی ودان مونږ ټول بس هم دغه رویه ده چې یار مونږ هر شي قایلی وای چې دم تو حرام دی خو قرآن پاک ممانعت نشته بار دا سو د سود خلاف رښتیا خلک هغه دا خدای مسلمانانو زکم زم تاسو مونږ زیمباب وته وشرمولو کنه دا دومره سودونه دا دومره د انټر پلی دا دو نمبرۍ د خلکو پر ازمکو قبضو تاسو د غی خلاف دومره شدید ولې نه نو که زمونږ نه پلی پاین والا خبر شو یقین